Nada. ¿Qué que hacer? Deja Oye, pata, cortarse. duele aquí, chava. Deja cortarse, coño. Mungo pegando en aquí. Para raza, vea. De para, para, da ahora. La casa me da una claca de. ¿De qué mató ni eso? Da ahora. Singa karam di. Oh, ho, ho, chop shaka na payu. Ti wale bian na mani ga. Yo kam kam zin ta pedara ki ju ha. Oh. Da ahora da. لف فوتا واور برتا لف فوتا يا دا خويا بندي قالو دا غورا قسم په خويا لان راجي او دي سورق دا غورا يا لا كدا خويا بند دا واور دا كدا سيدي او يا را چپ شه سرجي ډير ډير زيات غورا برتا دا او دا يخ نمونګه ډير زيات ګير يو او مطلب دا چې په دې واوره کې به دا اخر لار ده دا وګوره د خدای بندګانو او سایډ ته په دې کې هم سایډ ته پرېنښود دا وګوره که نه اخر دا انصاف ته په ایمان درته ویم چ چ چ چ چ چ چ او او دا اخر اخر دا انصاف ته په ایمان او دا یې د واورې د ګټانو ته وګورې د خدای بندګانو